د ګیدړ غوندې خواړه مې عادت نه ده په سینه کې زور نرم ازمری یم مونږ د مردان په خړه خاوره کې لوی شوي پښتانه یو مونږ د ګولو د شړنګ او پړنګ یاره چرته کوو وسی خانی دا وسی زوانی دا زور کبی هم نا زور ملی هم نا چه سیل بزرمی آغای با خونوی با عمل مرده کمینا پایی سندر یونی سندر وایی Please be aware of us that there are lions, there are Vidayan living here.